ترام موزوس دی نه پیغام چې خلیل زاد ترام دا او کټرام خلیل زاد دا هغه څنګه ترام وای کنه چې زه چیرته خزه وای ما به میجا سی ویلی یو او خلیل زاد وای چې زه به دسی سلور میاست کې اسلامي امارات دسی ونه کې دسی بسی زوس نه پیغام چې خلیل زاد ترام دا کټرام خلیل زاد دا یو کس ورته وی وای بیچاره ډیر زیات تشویش کې دی ترام خلیل زاد دا خلیل زاد ترام دا زه وایم چې دواړه به یو شاینیز وایم چې ټرمپ به مسلمانۍ ته فکر سوی زویم ایمان نه راوړی هله مسلمان شو کافر خو ایجاب نه منی کنه زه اوس په شکی سویم زویم مسلمان سوی نه ولې نه کافرانو کې میجاب شوی ایجاب کی ځان دې خبر دې ایجاب نه کوي په خپل خزا دې ایجاب وکي نه او تاسو لکه چې تان لکه چې ایجاب سره نه لګیږي ګڅه ټول افغانان منګ سره اسلامي امارات ورته غاړه خلاصه کی ټولو ته اما اسلامي امارات وای چې غاړه ګورا ته تکلیف لري ګورا توهین مکوا ګورا بریتونه دی خلکانو پریخي تر وګور خو همدغه جای ده کنه همدغه جای ده کنه درو ګورا ودی ګورا دنیا وطن خلکانو ډنګ دا وګورا ته اوس پنګيري سړا اوس بیا چې واوړي رواوړي دی خبره تر واوړي ګورا صحیح خبره کوم مسیر سړا زه دی احترام کوم ډیر مننه کومې رواني تاسو خپل خبره دی دا مورک زما دغه دا نه نو کاکا دا د چا ویل چې ته دې سره باسته کینه ازه کورې ودان رشته یم په دې غمجن ماحول کې خلک خندی را خندی او الله دې زموږ د سره نه کمه یم دلته افغانستان کې خدای او کله کله دعوتوي داسې خبرونه کې کینوي د خندا اسماعیل چل بم درته خی او د دې تر څنګ ټرمپ هم مسلمان شوی دی ځکه چې ایجابي منلی دی ویډیو لایک او شیر کوئ